अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू ګران دوستانو شام سے مزدی مسعودی یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. په نننۍ ویډیو کې درته ښیم چې څنګه کولی شئ په کین ماسټر کې د یوټیوب دپاره انیمیشن بټنه جوړه کړئ. نو د دې لپاره لومړی کین ماسټر خلاصوو، کومه د جمع علامه چې ده دغه کې کږو. ګران دوستانو اوس زه یوه ویډیو خلاصوم کوم چې شین بیکګراوند لري. تاسو کولی شئ زموږ د ټیلیګرام چینل څخه یې ډاونلوډ کړئ په وړیا سره. ګران دوستانو یوټیوب بټن دپاره همدا رقم ویډیو چې دا ډیره ضرور ده، دا باید تاسو ولرئ. اوس نو راځو خپله لوګو انتخابوم د یوټیوب چینل مې. لوګو باید په داسې شکل سره وي چې باید بیکګراوند یا شی چې اریزر شوي یا پاکه شوي وي. باید که چېرته پاکه شوي نه وي نو بیا کومه سپین ساحه چې ده یا بیکګراوند چې د هغې نه بهر کېږي بیا ښه نه راځي. اوس تاسو ګورئ ډېره ښه راځي کومه لوګو چې ما پاکه کړې یا اریزر کړې مې ده بیکګراوند یې. ګران دوستانو اوس خپله د یوټیوب چینل نوم انتخابوم. مثلا زما یوټیوب چینل شمس مزدی مسعودی ده. تاسو هم کولی شئ خپل یوټیوب چینلو نومونه ورکړئ. اوکې بټن کې کږو. ګران دوستانو اوس چې دا رنګ انتخابو باید رنګ یې تور وي. کله مو چې تور انتخاب کو بیا نو ریبوټ بولډ انتخابو. ګران دوستانو دلته یوه ډیره مهمه خبره شتون لري. مثلا تاسې به وایئ چې د یوټیوب بټن اوس ولې څنګه کار نه کوي لکه څنګه چې سپین بیکګراوند کار کوي. هغې دپاره هم طریقه شته ده. ګران دوستانو دا کوم خط چې ما ولیکو دا په دې ځای کې ځای نه شو، یو بل فونټ ورته انتخابوم چې باید فونټ یې وړوکی وي. مثلا دا چې ما انتخاب کو ګران دوستانو اوس تاسو کتلی شئ تر دې اندازې جوړه شوه. او اوس غواړو چې لومړی لوګو کې کږو. لوګو مو چې کله کې کږله نو سلایډ اپ یا کې کږو په دې آپشن کې. اوس نو د یوټیوب چینل انیمیشن انتخابو. ګران دوستان لکه څنګه مو لوګو کې چې انتخاب کوو سلایډ اپ یو ځل بیا انتخابوو. ګران دوستان اوس تاسو کتلی شئ د دې دپاره کومه د لوګو او د یوټیوب چینل نوم یا ټیکسټ چې دا باید لږ اندازه باید کمه شي، ځکه تر څو داسې جوړ شي لکه کوم بیکګراوند چې جوړ شوی ده. ګران دوستانو دا هم د یوټیوب بټن جوړولو طریقه ده او انشاءالله چې راتلونکي به نورې په زړه پورې ویډیوګان درته چمتو کړم. ګرانو دوستانو اوس دا ویډیو موږ سیو کوو یا ذخیره کوو خپل موبایل ګالري کې. اوس نو ګران دوستان درته ښیم چې څنګه کولی شئ د یوټیوب بټن څخه استفاده وکړئ په ویډیوګانو کې. لومړی ویډیو انتخابوو.
زه خپله د موبایل له ویډیو انتخابوم. انشاءالله دا ویډیو به راتلونکي کې اپلوډ شي. تاسو دپاره د هنور موبایل کوډ ماتول دی. کله مې ویډیو انتخاب کړه نو اوس په لیر اپشن کې کاږو، میډیا کې کاږو. اوس کومه ویډیو چې موږ ذخیره کړې ده د یوټیوب بټن هغه کې کاږو. اما چې کې کاږله ګران دوستان، دلته ډېر یو مهمه خبره هغه دا ده چې دا شین بکګراوند څنګه کولی شو د مخې نه یې لرې کړو تر څو یوټیوب بټن ښکاره شي. ډېره مهمه ده. دلته نو کروما کی په نامه اپشن کې کاږو او انیبل کوو یې. کله مو چې انیبل کو کوم آشنا صاحب یا بکګراوند چې دا پاک بشي او د یوټیوب لوګو به ښکاره شي، تاسې کتلی شئ او کولی شئ مثلا یوټیوب بټن اندازه خپله وټاکئ. مثلا تاسو سایز یې غټوئ یا وړکی کوئ، هېڅ مشکل نشته دی.